بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه رشید افاق په پروګرام پیښور خو پیښور دی تاسو ته کلی ویم. تاسو ته به ویلي دي چې مونږ به د پیښور هر هغه اړخ تاسو ته هم د دې پروګرام د لارې په ګوته کوو، په کوم کې چې د پیښور ښایست، د پیښور ښکلا، د پیښور خواله، د پیښور تهذیب، د پیښور تمدن او د پیښور ټول هغه ښه څیزونه په ګوته کوو کوم چې د کتو، اورېدو او لیدو سره تعلق لري. پیښور کې که هر څه روان دي، په هر انداز کې روان دي، خو ځینې څیزونه داسې هم شته چې په هغې کې د معاشرې له طرفه تحفظات هم شته، خفګان هم شته، درد هم شته، غم هم شته. داسې هم نه ده چې په پیښور کې بس هر څه داسې سموت روان دي او د خوشحالو سره روان دي. په هغې کې یو چې کوم دی، چې کوم موږ نن فوکس کړی دی، هغه یو عنصر دی په زناناو تشدد کول یا هغوی هراسه کول. په دې هکله قوانین جوړ شوي دي، په دې هکله ډېرې ادارې کار کوي، په دې هکله ډېر څه روان دي، ډېر څه پلان دي او ډېر څه به کېږي. خو د پیښور په پولیس لین کې چې کوم 15 ورځې د وفاقي محتسب له طرفه پروګرام جوړ کړی شوی و چې په دې کې د پولیسو چې کوم فیمیل سټاف دی هغوی ته، میل چې کوم سټاف دی هغوی ته پکې تربیت ورکړو، پکې خبرتیا ورکړل شوه چې ستاسو حقوق څه دي او چې کله تاسو خدا نخواسته په کوم ځای کې متاثره شئ نو بیا به څه کوئ، چېرته به ځئ، فرسٹ ریسپانس په در کې کم ځای نه میلاویږي. نو نن د دې ادارې کومه چې وفاقي ادارې را د دې چارواکي موږ سره موجود دي. دوی سره به خبره اترې کوو چې ستاسو څومره کیسونه ډیل کړي دي، په میاشت کې درته څومره راځي، په هفته کې څومره راځي او څومره پاتې دي او څه کول دي او د خلکو ریسپانس څه دی. نو راځئ دوی سره خبره اترې کوو. دا وخت مونږ سره ریجنل کمشنر رباب مہدی ولاړه ده. هغوی سره خبره اترې کوو چې آپ ہمیں یہ بتائیں کہ 5 دن جو ورکشاپ آپ نے پولیس لین میں منعقد کیا تھا، اس کی تفصیل ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ اس میں کیا کیا تھا، کیا کیا آپ نے جو لیڈیز پولیس ہے، جو دوسرے پولیس والے ان کو کیا کیا بتایا، کیا کیا سمجھایا، کیا کیا معلومات ان کو دے دیے، اور بھی کیا ایسے پلاننگز ہیں کہ کسی اور ڈسٹرکٹ میں بھی جا کے اسی طرح کی ورکشاپ بنائیں. جی، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ فوسپا ایک حکومتی ادارہ ہے، ایک کوسائی جوڈیشل باڈی ہے. ہمارا سب سے بڑا چیلنج تھا، اور دو چیزیں ہماری جوڈیسڈکشن میں آتی ہیں. ایک ورک پلیس پروٹیکشن کہ آپ کے مقام کار پہ آپ پروکار طریقے سے کام کر سکیں، اور دوسرا پراپرٹی رائٹس. تو ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ ہم حکومتی ادارہ ہیں، کوسائی جوڈیشل باڈی ہیں، اور کسی کو ہمارے بارے میں معلوم نہیں ہے. تو 5 مہینے میری پوسٹنگ کو یہاں پہ ہوئے، اور ہم لوگوں نے 110 اویئرنیس پروگرامز مختلف یونیورسٹیز، کالجز، ہاسپٹلز میں ان کا انعقاد کیا ہے. لیکن ہمارے پاس جو کمپلیننٹس آئی ہیں اور عام لوگوں کے تحفظ کے لیے گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کوآرڈینیشن بہت ضروری ہے، ریفرل سسٹمز کا بننا بہت ضروری ہے. اسی وجہ سے ہم لوگوں نے مین اسٹریم پولیس آفیسرز کے ساتھ انگیج کیا، ان کے لیے ٹریننگ کا انعقاد کیا. 5 دن تک یہ ٹریننگ ہوئی ہے. FIR لانچ کرنا، جو چیز ان کی جوریسڈکشن میں ہوتی ہے وہ ڈسکس ہوئی، جو چیز ہماری جوریسڈکشن میں ہوتی ہے وہ ڈسکس ہوئی، وہ کیسے فائل کریں گے، کون سا دفعہ لگائیں گے. تو اس سے میرے خیال سے عام لوگوں کی سہولت کے لیے یہ ایک بہت منفرد، اور عام لوگوں کی سہولت کے لیے ہم دونوں حکومتی ادارے ہیں. اس سے نہ صرف یہ کہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کوآرڈینیشن امپروو ہوئی ہے جی، بلکہ یہ کہ ریفرل سسٹم جو ہے اس میں بہت زیادہ امپروومنٹ آئے گی. اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ جو خواتین پولیس کے پاس آتی ہیں وہ ان کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ سول میٹر ہے، اور وہ خواتین خالی ہاتھ واپس لوٹ جاتی ہیں. تو ان کو ہمارے فورم کے بارے میں معلوم نہیں تھا، اور یہ کافی خوش ہیں اس بات پہ کہ اب یہ خواتین کو خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے، بلکہ اس ادارے کی طرف ان کو ریفر کریں گے جہاں پہ ان کو صرف اسپیڈی ٹرائل ہی نہیں ملے گا بلکہ ان کو مفت انصاف ملے گا.
دلته موږ سره د دې ادارې فرقان ولاړ دی. فرقان سره خبره ترې کوو. دا راته ووایي چې ستاسو د اداره کله جوړه شوې ده، د دې بنیادي مقصد څه دی او د خلکو بیا په خاص توګه د زنانهو ریسپان څنګه دی؟ اصل کې دا اداره چې کوم دی په پېښور کې 15 میاشتې پهله جوړه شوې ده او دې سلسله کې مونږ کار چالو کړی دی. ډفرنٹ انسټیټیوټس کې مونږ تقریبا 110 نه زیات اویرنس سیمینار وکړ. مونږ کار پس کو هریسمنٹ ایکټ 2010 باندې او وومن پراپرټي رائټ باندې مونږ کار کو. لیکن تقریبا مونږ سره 95% کیسز چې کوم دی هغه مونږ سالو کړي دي او د هغې مونږ ښه دغه کړی دی. او یوازې مونږ زنانه نه بلکې مونږ میل چې څومره دي فیمیل او ټرانسجنډر دې درې واړو دپاره مونږ دا کار کوو. دا راته ووایي چې د خلکو ریسپانس څنګه تاسو ته اپروچ کیږي او څنګه کیږي، څه طریقه کار دی؟ بالکل دا خبره داسې ده چې لکه سټارټینګ کې مونږ کله دغه کو نو د نوم نه څوک خبر نو نه د دې ادارې نه څوک خبرو. خو زموږ د ریجنل کمشنر رباب مهدي او زموږ ټیم چې څومره دغه دی د هغې کوشش سره مونږ ډفرنٹ ځینو کې اویرنس سیمینار څنګه تاسو ته ما وویل چې 110 پلس مونږ اویرنس سیمینار وکړو. نو هغې کې خلکو داسې وو چې هغې ویل غوښتل خو یره وه. اوس هغې سره داسې دې اویرنس سره داسې خلک دغه شول چې یره دې نه وته هغې اوس مونږ سره ریسپانس کوي ورو ورو. نو تقریبا مونږ اوس کیسز چې کم دی هغه روان دي او مونږ به تاسو ته د شو ایونټ کې وښایو چې مونږ سره ډېر ټیسټیموني داسې دي چې هغې کې کیس سالو شوي دي او د هغې مونږ فاینل دغه کولی دی. دا راته ووایه چې لکه څومره چې متعلقه ادارې دي لایک پولیس یا ضلعي انتظامیه یا نور چې کومې داسې ادارې دي چې تاسو ته قانون ایکسچینج کولو کې هیلپ درکوي، د هغوی رویه تاسو سره څنګه ده؟ د هغوی کوآپریشن تاسو سره څنګه دی؟ جی بالکل دا اوس مونږ دا چې کم 15 ورځې اویرنس سیمینار چې کم پولیس لاین کې پولیس ډپارټمنټ سره یې هم دې د وجې چې مونږ هغې ته خپل ځان وښیو چې مونږ څه یو او مونږ څه دپاره کار کوو. همدې کوشش دپاره مونږ پولیس او ډفرنٹ چې څومره ادارې دي هغې سره مونږ خپل کنیکشن جوړولو دپاره مونږ دغه کوو چې آیا که زمونږ څه داسې ایشو راشي چې هغه مونږ سالو کوو په پولیس پترو یا دغه پترو داسې څه کیسز وي چې هغې کې اپوزیټ پارټي چې هغه نه راځي یا دغه کېږي نو هغه مونږ بیا پولیس پترو انوایټ کوو او راغواړو. ډېره مهرباني فرقان صاحب. دلته موږ سره نور هم کسان شته، هغوی سره هم خبرې اترې کوو. دلته موږ سره حمزه خورشید ولاړ دی. حمزه خورشید دا راته ووایه چې لکه یوه زنانه یا یو میل چې کمپلین کوي د هغې طریقه کار څه دی؟ آنلاین دی؟ آیا تاسو آفیسز دي، تاسو سایټس دي، څه طریقه کار دی د هغې؟ جی ټولو کې پهله خو زمونږ کمپلینټ دوه طریقې دي. آنلاین کمپلینټ هم دی کولی شي. زمونږ ویب سایټ دی fospa.gov.pk. د هغې نه علاوه زمونږ فلحال پکې پېښور کې یو ریجنل آفس دی ورسک روډ باندې هغې ایډرس دی، دی هلته هم راتلی شي. ټولو کې اسانه طریقه دا چې دوی د ساده کاغذ باندې خپل کمپلینټ ولیکي، مونږ آفس ته دی راشي. په هغې کې بیا دا ده چې دوی ته د څه وکیل کولو ضرورت هم نشته، دا بالکل فری آف کاسټ دی. دوی په خپله خپل کیس پلیټ کولی شي. اور مونږ سره د حکومت طرف نه صرف 60 ورځې وي. په 60 ورځو کې به مونږ خپله فیصله ډکلیر کوو. چونکې په جوډیشري باندې ورک لوډ ډېر زیات دی او هلته کې ډېر زیات ټایم ولګي یا کمپلیننټ فراسټریټ شي، ستړی شي، خپله تمه پرېږدي. نو زمونږ دا اداره چې کوم دی دا یو الټرنیټ دی د دې دپاره اور دوی د راشي صرف او خپل کمپلینټ ته مونږ سره درج کړي. تاسو د عدالتونو خبره وکړه. په عدالتونو کې اکثره کیسونه د طلاق هم وي چې اکثره زنانه داسې وي چې د خپل خاوند نه طلاق اخلي، بیا هغې وکیل بیا خبره مقدمه سره. آیا تاسو دا کیسونه هم کوئ؟ جی بالکل. مونږ سره خواتین چې خصوصي طور باندې کم دي هغه د چې کوم د هغوی طلاق یا د دغه مسله وي هغوی مونږ ته راتلی شي. هغوی مسله مونږ ترو ډسپیوټ ریزولوشن مونږ هغه هم حل کولی شو. دواړه پارټیانې مونږ کې نو هغو کې چې څه مسلې مسایل وي نو مونږ کوشش دا وي چې هغوی کې سیټلمنټ وشي څه نه څه طریقې سره چې هغوی نور سټرس نه تېرېږي. دلته موږ سره عمر اکبر خان ولاړ دی. هغوی نه دا سوال کوو چې ستاسو د فیوچر دپاره څه پلانینګ دی؟ دلته پېښور ته خو راورسېدئ، نور کوم ځایونو کې تاسو آفیسز کولوئ او څه پلانینګ مو کړی دی؟ سر السلام علیکم. پہلے خو تاسو شکریہ چې تاسو مو کرا کړه. اصل کې زمونږ لاین آف ایکشن چې کوم دی هغه پېښور نه ځکه شروع شو چې اټس ا کیپیټل سټي. نو مونږه کوشش دا و چې بیکاز وی آر ا ګورنمنټ باډي
نو مونږ چې باقي ګورنمنت ادارې دي هغوی سره په اتحاد کې دا خبره چې دا خپل چې کوم مقصد دی دا مخکې بوځو. نو اصل تاسو ته پته ده سر چې د علاقو کې د هراسمنټ ایشوز چې کوم دي دا ډېر سینسیټیو ایشوز دي اور خلک زیات تر ریګارډ کوي هغه قتل اور دې نه زیات سینسیټیو ریګارډ کوي. نو زمونږ لاین آف ایکشن دا و چې پولیس چې دی هغه خپل اعتماد کې والو اور دې سره کولیبوریشن وکړو تاکہ دې ته چې کم خلک راځي وکټمز راځي هراسمنټ والا راځي پراپرټي رائټس والا وکټمز راځي نو هغه مونږ ته ریفر کړي او مونږ خپل لاز مطابق بیا د هغې مدد وکړو دادرسۍ وکړو. نو اول مونږ پولیس سره دا کولیبوریشن وکړو. اوس مونږ چې کوم پېښور پولیس سره کولیبوریشن وکړو هم په دې تحت مونږ به بل اضلاع ته ځو. بل اضلاع ته به مونږ ځو هلته به همداسې پولیس سره خپل کولیبوریشن کوو تاکہ هغې اضلاع نه به مونږ ته بیا هغه کمپلینټس راتلل شروع شي. اپارټ فرام پولیس زمونږ اوس مخکې ټارګټس دي ایف آئی اے ولې چې هلته هم سایبر بولینګ والا کیسز راځي. نو اکثر داسې وشي چې هراسمنټ والا کیسز هم هغې ته ریپورټ شي خو چونکې هغه فورم رایټ نه دی نو هغه چې کوم ریمیډي دی هغه ایگزاسټ لاړ شي. نو پکار دا ده چې هغه رائټ فورم ته خلک راځي. نو مونږ ایف آئی اے ته به هم ځو داسې مونږ ایچ ایس سی ته به هم ځو تاکہ مونږ ټول ګورنمنټ ادارو ته دا وینا وکړو چې دا اداره موجوده ده تاسو دلته راتلی شئ اور مونږ چې دی د هراسمنټ او پراپرټي رائټس والا چې کم وکټمز دي نو هغې دا درسې مونږ ښه کولی شو. درته ووایه چې آخري سوال دا دی چې اکثره مونږ ګورو که مونږ ټریفک پولیس ته وګورو که مونږ ډسټرکټ پولیس ته وګورو که مونږ نورو د میډیسن سره چې کوم د میډیکل سره کوم تړلې شعبه د هغې ته مونږ وګورو نو دوی اکثره په یونیورسټیز په کالجز په مختلفو چې کوم ایجوکیشن سره تړلې ادارې دي هغوی کې دوی د اویرنس پروګرام راولي. نو څوک چې یونیورسټۍ ته ورسي یا کالج ته ورسي هغې ته کم از کم دا پته خو لګي چې ما سره ظلم شوی دی زه به چېرته د دې مخنیوی به څنګه کېږي هغې دا پته لګي. خو آیا په دې کلو کې په دې اطرافو کې په دې دیهاتي چې کوم ورته ویلی شي علاقه مضافاتي علاقې چې ورته ویلی شي هلته خو حال ډېر بد دی نو هلته به تاسو اپروچ څنګه کوئ؟ مونږ چې ایکچولی دلته تاسو ته پته وي نو مونږ بار ایسوسییشن سره کانټیکټ کړی وو. هر یو ضلع کې آیا خیبر وي یا نور داسې علاقې چې کوم کې دا حالات ښه نه دي او حالات نه علاوه هلته ډومیسټک ابیوز والا کیسز هم ډېر زیات دي نو هلته مونږ چې دی نو بار ایسوسییشن سره کانټیکټ کړی دی. نو چې کوم بار ایسوسییشنز دي هغې مونږ ته دننه بیا وے آؤټس جوړ کړي دي اور امید مونږ دا لرو چې مخکې یو څو ورځو کې مونږ به د خیبر بار سره کولیبریشن کوو هلته به یو سیمینار کوو تاکہ هلته چې کوم لوکل کمیونټي ده هغې ته هم دا خبره ورسي. دې نه علاوه مالکن ډیویژن شو دا نور علاقې شوې د زه پېښور کې خواشه کې جی مردان 400 دا علاقې چې کوم دي دلته نه مونږ ته آف د ریکارډ چې دی نو داسې هراسمنټ کمپلینټس راځي چې دلته دا کارونه شروع دي. نو مونږ چې دی نو تاسو چې څنګه ما پهله وویل چې فرست لاین آف ایکشن دا و چې پولیس سره زمونږ رابطه بحاله شي اور هغې نه پس زمونږ بار ایسوسییشنز دي هلته لوکل کمیونټي ده جرنلسټ دي آنریبل جرنلسټ دي دې سره پریس کمیونټي چې څومره هم ده زمونږ دا کوشش دی چې مونږ دې سره رابطه بحاله کړو تاکہ چې ګراس روټ باندې چې کوم عوام دی هغې ته زمونږ میسج چې دی سر ورسي. اچھا اس وقت ہمارے پاس اسامہ محبوب موجود ہے ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس زیادہ تر کیس کس نوعیت کے آتے ہیں مثلاً خواجہ سراؤں کے زیادہ تر آتے ہیں خواتین کے آتے ہیں یا جائیداد وغیرہ کے کون سے ایسی کیسز ہیں جو زیادہ تعداد میں آ رہے ہیں اور جو بہت مشکل ہے یا ڈیفیکل ہے اس حوالے سے ہمارے ساتھ تفصیل شیئر کریں. جی اصل میں ہم لوگوں کا بیسک مقصد جو ہے تو وہ وفاقی محتسب کا یہ ہے کہ ہم استعداد ہراسانی ہے یعنی کہ ورک پلیس ہیرسمنٹ کے ہم لوگ اس پر کام کرتے ہیں لیکن ایک بدقسمتی سے ہمارے پاس بہت زیادہ کیسز جو ہے تو ڈومیسٹک وائلنس کے آ جاتے ہیں. بعض ٹائم تو ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم ان کو سنبھالیں کیسے اور اس کے علاوہ جو ہے تو ہمیں بعض ٹائم کچھ کیسز ٹرانسجینڈرس کے بھی آئے ہیں ان کا ورک پلیس
ہے جو ہے تو وہ لازمی بات ہے، وہ کلچرل شوز ہوتے ہیں اور کچھ، تو ہمیں ان کیسز میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور خاص کر ڈومیسٹک وائلنس کے جو کیسز ہیں تو یہ اس کے لیے اب ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ کوئی مزید کچھ ہمیں، یا تو ہمیں مزید اتنی پاور دی جائے کہ ہم ان کیسز کو بھی سالو کریں، اور یا پھر ڈومیسٹک وائلنس کے لیے بھی کچھ ایسا ہونا چاہیے فورم نا، کیونکہ ہم لوگوں کا بیسیکلی کام ورک پلیس کا ہیرسمنٹ کے اوپر ہے نا، تو کیسز تو ان کے بھی ہیں لیکن بہرحال وہ تو ہماری جورسڈکشن میں آ جاتے ہیں، ہم ان کو سالو کر لیتے ہیں نا. تو یہ بتائیں کہ جو تعلیمی ادارے ہیں جیسے یونیورسٹیز ہیں، مختلف کالجز ہیں، اس حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں بھی جو ہے نا زیادہ لڑکیوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے جنسی طور پہ، تو کیا پشاور میں ایسے کیسز آپ کے پاس آئے ہیں؟ جی بالکل، ہم لوگوں نے تقریباً 4 منتھ کے اندر 110 سیمینارز کروائے ہیں مختلف یونیورسٹیز اینڈ کالجز کے اندر، تو اس سے یہ ہوا ہے کہ لوگوں میں اویئرنیس بھی آئی ہے اور لوگوں کا ہم پر اعتماد بھی پیدا ہوا ہے کہ جی ہم لوگ رابطہ کر سکتے ہیں فوسپا کے ساتھ. تو فوسپا میں انہوں نے رابطہ کیا اور ان کے کافی کیسز، اور ہم لوگوں نے تمام یونیورسٹیز کو اس چیز کے اوپر پابند کیا ہے کہ ان کے اندر ایک ہیرسمنٹ کمیٹی ہونی چاہیے جو کہ 2 مردوں اور 1 خاتون کے اوپر منحصر ہو. تو وہ جو ہیں تو پہلے اپنی یونیورسٹی کے ہیرسمنٹ کمیٹی سے رابطہ کریں، اگر ادھر ان کا یہ مسئلہ سالو نہ ہو تو پھر ہم ان کے لیے حاضر ہیں. اور اکثر کیسز جو ہیں تو یونیورسٹیز سے آتے ہیں، خاص کر اسٹوڈنٹس کے ساتھ، خاتون اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی آتے ہیں. کچھ حیرت کی بات ہوگی لیکن میل اسٹوڈنٹس کے بھی کچھ کیسز ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے تو خاص کر ہاسپٹلس کے بہت زیادہ کیس، نرسز وغیرہ کے. تو اب ہم کوشش تو کر رہے ہیں، اب ایک قدم اٹھا لیا ہے ہم نے، شروع کر دیا ایک، تو انشاءاللہ ایسا ہوگا کہ اس ہراسیت کو یا ورک پلیس ہیرسمنٹ کو انشاءاللہ جڑ سے ختم کرنا ہی ہوگا. پشاور سے ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کسی یونیورسٹی سے؟ آپ بے شک یونیورسٹی کا نام نہ لیں یا کالج سے جس میں لڑکیوں نے آپ کے ساتھ رابطہ کیا ہو کہ ہمیں خاص کر اساتذہ کی طرف سے ہراساں کیا جا رہا ہے؟ یونیورسٹی کا نام لینا تو ہمارے لیے بہتر نہیں ہوگا، لیکن یہ واقعی کہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو خاص کر تھیسس یا وائوا کے سلسلے میں ان کو کافی ہیرس کیا جاتا ہے نا، تو اس ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. اور میل اسٹوڈنٹس کے بھی، میں نے جو میل کی بات کیا تو وہ بھی اسی طرح، کیونکہ ایک یونیورسٹی ہے تو انہوں نے، تو ان سے جب اسٹوڈنٹ سے بات ہوئی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میل اسٹوڈنٹس چاہتے ہیں کہ انہیں فیمیل ٹیچر نہ ملے اور فیمیل اسٹوڈنٹس چاہتے ہیں ان کو میل ٹیچر نہ ملے. یعنی اس حد تک وہ ذہنی طور پر خراب ہو چکے ہیں نا کہ ہم لوگ کو مطلب تنگ نظری اور اس چیز سے تنگ ہو چکے ہیں. تو کچھ اسٹوڈنٹس، بلکہ ایک اسٹوڈنٹ کو تو میں نے خود کہا کہ وہ تعلیم چھوڑنے پر رضا ہو چکی تھی کہ میں اب مزید پڑھنا ہی نہیں چاہتی اور میرے ماں باپ بھی مجھے نہیں چھوڑیں گے. لیکن بس یہ اچھی بات ہے کہ ان کو فوسپا کے فورم کا کسی نے بتایا ہے تو وہ ہم تک انہوں نے اپروچ کیا تو ان کا معاملہ ماشاء اللہ سارٹ آؤٹ ہو گیا. ہماری ریجنل کمشنر نے بہت زیادہ، بلکہ بہت دل کے ساتھ ان کا سب سے پہلے ان کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کی، اور رپورٹس تو آپ کو پہنچتی رہتی ہوں گی کہ ہم لوگ کس کو جو ہے تو اکثر لوگوں کو تو نوکری سے بھی برخاست کیا گیا اس چیز کے اوپر نا. تو اچھا مجھے یہ بتائیں، آپ لوگوں نے ایک 5 دن پولیس کے ساتھ سیمینار کیا، تو کیا پولیس میں بھی، کیا مطلب پولیس میں ایسے کیسز آتے ہیں کہ جو خواتین کانسٹیبلز ہیں ان کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے؟ تو کیا ان 5 دنوں میں یا اس سے پہلے پولیس کی طرف سے بھی کوئی اسٹوری آئی ہے؟ جی یہ تو ہماری، آپ نے اگر ٹی وی سیز وغیرہ دیکھی ہوں تو آپ کو پتہ ہے کہ پتہ چلے گا کہ ہم نے آئی جی پولیس کو بھی ایک بار نوکری سے برخاست کروا چکے ہیں نا. تو اس کے علاوہ بھی کیسز، صرف اویئرنیس کا مسئلہ ہے، ورنہ ہیرسمنٹ تو نہ زیادہ ہوئی ہے نہ کم ہوئی ہے، اتنی ہی ہے جتنی ہوگی، لیکن اویئرنیس ہو گئی، اب لوگ ہم تک اپروچ کرتے ہیں. اور خاص کر جو پولیس کے ساتھ ہم لوگوں نے یہ سیمینار ارینج کروایا ہے نا، اس سے یہ ہے کہ پولیس والوں کو بھی، اکثر لوگوں کو ہمارے ادارے کے بارے میں اتنا زیادہ انفارمیشن نہیں تھی، تو یہ جو ہے تو اب پولیس نے بھی کیسز ریفر کرنا ہمیں شروع کر دیا، کیونکہ ہم لوگ جو ہیں 60 ڈیز کے اندر انصاف فراہم کرتے ہیں نا. تو 60 ڈیز یہ ہوتا ہے کہ چلے جو وکٹم ہوتے ہیں اس کو بھی اتنے دن گزارنا اتنا مشکل نہیں لگتا ہے نا. تو اور پولیس نے کافی کیسز ہماری طرف ریفر کیے ہیں، اور کچھ کیسز تو یہ ہیں کہ کانسٹیبلس وغیرہ جہاں بھی مرد اور عورت آپ مل کے کام کریں گے نا تو کچھ نہ کچھ، اگر میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ 100% ہوگا، لیکن 1 پوائنٹ 2 پوائنٹ تک تو ہو سکتا ہے نا. تو ایسے کیسز ضرور ہوتے ہیں. یہ ہے کہ آواز اٹھانی ہوتی ہے، آپ کو اپنے حق کے لیے بولنا ہوتا ہے، آپ کو مطلب اس چیز سے ڈر کے، گھبرا کے، یا تو آپ کو وہ جو اکثر لڑکیاں کرتی ہیں کہ نوکری چھوڑ دیتی ہیں، یا ماں باپ بھی ان کو فورس کرتے ہیں کہ جی آپ جاب چھوڑ دیں. لیکن بس یہ ہے کہ اگر اس چیز کے ساتھ آپ فائٹ کریں، اس کے ساتھ لڑیں، تو آپ جو ہیں تو دوسروں کو بھی، مطلب جو وکٹم ہے وہ کیوں اپنی
سیکریفائی کرے نا اپنی جاب کو بھی یا کسی بھی چیز کو. جس نے جو غلط کرنے والے کو سزا ملنی چاہیے نا. مونږ سره دا وخت سایمه شریف ایس ایچ او هم ولاړه ده. دا ړومبۍ ایس ایچ او ده چې د پېښور نه بډابیرې ته ایز ا لیډیز ایس ایچ او لاړه ده. نو دوی هم په دې سیمینار کې 15 ورځې ګډون کړی. دوی نه دا پوښتنه کوو چې تاسو ته آیا مخکې د دې نه دا پته وه دا معلومات وو چې داسې وفاقي یوه اداره شته چې هغه د زناناو د حقوقو حوالې سره او بیا په خاص توګه د هریسمنټ حوالې سره کار کوي یو او بل تاسو پکې څه زده کړل دلته څه معلومات مو ترلاسه کړل؟ السلام علیکم. جی داسې چل دی که نه موږ د دې په باره کې سلم نه وو چې دا فوسفسۍ او دا هریسمنټ په باره کې دی هم کار کوي لکه د قانون په شانتې دی هم کار کوي. خلکو ته انصاف ورکوي، انصاف ورامي. اوس موږ ته پته نشته چې د دوی په لیډیز باندې کم کارونه کوي که نه. اوس دی چې 15 ورځې موږ دا زده کړه چې لیډیز دی وایي چې جایداد کې هغې له حصې هغې هریسمنټ په باره کې موږ هر څه زده کړل. نو دی شکر الحمدلله بالکل دی زموږ په شانتې کار کوي او دیو سره خپل یو ټیم دی. هغه ټیم دی په باره کې کار کوي او دا لیډیز لپاره ډېره ښه خبره ده. او موږ ته د دې علم نه و نو موږ وایو چې دا داسې سیمینارز کوئ چې نور اویرنس وشي چې پته ولګي چې هاو دا لیډیز په باره کې د هریسمنټ په باره کې دی کار کوي لګیا دي چې څو ښځه چې دی نو کم محکمه کې هغه یره دی نه کوي ډاډه دی خپل نوکرۍ ته راضي دی څنګه چې د پولیس ډپارټمنټ ته راتلو ته زنانه یریږي چې موږ به دلته څنګه به راځو. نو ډېر ښه ډېر بیسټ دی د دې د فوسفا چې دی نو ډېر بیسټ کار کوي په دې په باره کې. زبردست. دا راته ووایه چې اکثره ادارو نه خو دا شکایت راځي چې هلته زنانه چې کم دي چې کومه اداره یې دي که موږ تعلیم راواخلو که هیلت راواخلو چې کوم هم راوالو نو هغې حوالې سره دا راځي چې هلته د زناناو هریسمنټ کېږي. نو پولیس کې هم دا شکایات شته. تاسو دا خبره منئ؟ جی بالکل پولیس کې هم دا شکایت شته خو دې دپاره فوسفا ویل چې موږ هر قسمه مدد به کوو او خو دا موږ ته علم نه وه چې دا اوس دې ورکشاپ شروع کړو نو دې نه موږ ته اویرنس وشو چې هاو بهی دا کار کوي موږ دپاره. تاسو نه صرف د وفاقي د محتسب د ادارې د چارواکو خبرې واورېدلې بلکې تاسو د پولیسو د عام سوسایټي د غړو خبرې هم واورېدلې. په دې کې یو څیز چې مونږ خپله هم هغې ته ډېر حیران شو هغه دا و چې کوم لیډیز پولیس د ایس ایچ او لیول افیسرز وو هغوی هم دا اعتراف وکړو او دا خبره یې ومنله چې دوی ته خپله هم تر دې دمه پورې دا پته نه وه چې داسې هم یوه سرکاري اداره شته چې هغه د زناناو د حقونو دپاره په دومره لوی لیول باندې کار کوي. نو یقینا چې دا اداره ډېره ښه اداره ده. په کار ده چې دوی نه صرف دا چې پېښور، مردان، کوهاټ یا نور چې کوم نږدې علاقې دي په هغو کې فعاله دي بلکې په کار ده چې دوی سابقه قبایلي علاقو ته هم اپروچ وکړي او هغه علاقو ته ځانونه ورسوي په کومو علاقو کې چې زنانه نن هم د ظلم او جبر ښکار دي او نه فریاد کولی شي نه آواز کولی شي او نه څوک ریپورټ اخلي. دا وخت زموږ د دې پروګرام چې کوم ټاکلی شوی وخت و هغه خپلې پای ته ورسېدو. مونږ به نه هېروئ مونږ به تاسو سره یو تاسو به مونږ سره یئ. بل ځل به مې په نوي خیال په نوي سوچ د نوي فکر سره د نوي موضوع سره نوي منزل ته بوځم. دا وخت خپل قربا رشید آفاق ته اجازت ورکوئ په لوی او عظیم الله مسپارم.